ډېر به پکې داسې چې ما وپېژنې ما د خوښینه به واقف وي ذهن پېژنم مان پېژنم بهرحال د ښه سالار دا کار دی چې ده سره ښه ټیم وي که د چا څه غلط اکټیویټیز وي نو بچی ختم وي دا زمونږ کورس دی دا زمونږ کور دی چې زما عزت وي د مشر عزت وي زمونږ د ټولو به وي ستاسو به او مونږ دا نوکری چې کوو مونږ چې دا منډې تړو دا مونږ د عزت تپاو کنی مونږ هم چې تا چور شکار او ډکیت ګروپ کې بو په بې عزتۍ به مو کار وو خو د خپل عزت نه مونږ نوکری نو ټولو نه اول خو زه تاسو ته دا خبره کوم چې لومبې به د دې خپل کور خیر شي زمونږ کور د دې کور ته خو خبره به مونږ باندې نه ګوري چې مونږ کله یو کې برابر وي کله مونږ په خپلو کې برابر یو انشاءالله دا هېڅ خبره به نه وي مونږ به کامیاب یو باقی ما دلته کې یو کال پیریډ تیر کړی الحمدلله تاسو ته به څوک داسې ونه وایي او نه به د چا ویلي تاسو خامخا عوام هم خبرې کوي پولیس هم خبرې کوي هماغه نوکری سټایل دی زما هماغه انسان یم هماغه دی بدل شوی دی او دومره دا چې ګورې زه په خپل هم دا شی نه کوم او کوشش کوم چې زما کشران هم د دې غلط د دې ناسور نه په امان وي زموږ د ټولو ناول چې کوم دی نو زموږ د ټولو ناول به عزت خبر چې زما د سپایي عزت وي نو زما به عزت وي زما د سپی عزت نه وي نو زما به عزت نه وي تاسو وګرځئ مخکې مو نوکری او انشاءالله اوس یم کوي چا له مور له وطن وایي چې څو څه ګل مالک دی وګوره انشاءالله خپل عزت هم وګورئ نن نه ته باقي عوامو ته عزت ورکول دا زمونږ فرض دی که هغه غریب دی که هغه مالدار دی شریف سړی ته او غلط سړی چې کوم دی نو دا راچول زمونږ ډیوټي ده غلط په سر کې راچو او هر یو سپایي چې کوم دی هر یو ولدار دی یا تڼدار دی نو دا ایس ایچ او دی په حیثیت دا پکې نشته دی او چې کم سړی ښه کار کوي نو به ماته ډېر نږدې وي زه ګوره تورې ماما زوی پکې ما سره نشته او نه کوم او چې کم سړی ډیوټي پولی او کم سړی د دې محکمې دپاره د عزت باعث جوړېږي او زموږ دپاره د عزت باعث جوړېږي او زموږ دپاره عزت دپاره کار کوي یقین اوساته هغه به زما داسې وي او به زما شکه بچي پای کې به بیا زما فرق چې وي به ما کې په ایمان کې فرق بل دا خبره درته کوم چې دې علاقه کې کافی کار دی د هر سړي دا ذمہ داری ده سپي دا ذمہ داری ده چې ماته په نوټس کې راو تاسو هم ګرځئ په دې علاقه کې زه خپل هم ګرځم خدا د هر چا ذمہ داری ده دا یوازې سپي سره دانه ده بل ټوپک راواله هلمټ واچو موبایل ته وخیږه بس خبره ختم نه ڈی پی او صاحب نظر اوس رالم ڈی پی او صاحب ماته کوم احکامات جاری کړل ان شاء الله ایوانې وطن من دن سره ټول کاروي کوو که خیر دلته چې کوم غلط قسم دغه دي اکټیویټیز دي نو لومبې به دا ختم لومبې به زموږ دغه دا وي نو دې کې به موږ ته د ټیم ورک ضرورت وي نو کله چا تبه نه لګي یا کمزوري وي یا ستاسې خبره وي نو بالکل زه دې ته تیار یم مخکې دې شي چې زه بدل کړم ټرانسفر وکړم چې کم ځای ته ځي او کنه ما سره ډیوټي کوي نو دا د حضرت عمر صاحب زغره ده او یقین او ساته حضرت عمر عمره حضرت عمر صاحب رضی الله تعالی عنہ عمره جابر انسان په دنیا کې نه پیدا شوی نه به پیدا شي چې الله پاک هم دا غیرت منی قسم په خدای کدی ورده ته یوم د ټینګي دا تاسو قسم خو چې پتا کې د ایمان جذبه وي او پتا کې ده ان شاء الله صرف دا نه دا امید کوم چې ټیم ورک سره کار کوي او د هر سړي د ذمہ داری ده دلته چې څومره غلطي ما ته صرف نوټس کړه کار زما دي دا سه هیڅوک نشته چې د قانون نه باندې تر نه به مونږ مطلب د شریفو خلکو عزت ته خبر نقصان رسو او نه به مونږ غلط سړی چې کوم دی بس پیر کوو تکړه شي هر سړی سره زما اختیار اصل ما بابا هم پکې کوو کاکا هم پکې کوو دا یو بل د عزت خیال به هم ساتو باقي دا ماته ویل شي خو دلته کې بعضې خلک به ګوره داسې مي چې دې ځای وي د پلانګ ګوره یو حیثیت دا دی چې دلته کې د تاڼې ټوله سیکړې شي وکړي کوم سړی ما ګوره دغه کو ما سره نقصان ګوره پولیس ته نه دی ورکړی خو که ماته چې داسې ګوره سورس میلاو شي چې دا د ګندګي سره میلاو دی د پړانګو دا د ته داسې انفارمیشن ورکړي یا څه داسې خبرې الله قسم که بیا پرېږدم بیا بیا نس پیار کوم بیا د افسرانو خوښه ده افسر دې ولې انعام ورکړي خو زه بیا ګوره نس پیار کوم او که داسې نه وي یو سړی ډیوټي کې زما د په ذات ته خدای قسم چې دې زه څومره باثر سړی نو ان شاء الله تاسو ته به برم نه ګوري په الله مې دومره امید او اعتبار شته په دې خپل وردی باندې او که ستاسو خبرې ماته وکړي مسله وي څه خبره وي سوال غواړي
پاکه ده تاسو اختیار ده ما ته و په دې یو شیز نه وګوره ډېر اجتناب کوي ځکه زه ګوره خپل تاسو چې خپل ځان واضح کړم نه ګوره زه کمپرومایز کوم په دې ورده باندې نه بلې نه ګوره د پیسو شو بس الله پاک ته خره باندې وخت تیری او ښکلی تیری تپوسو کې یو روپۍ حرام نه کور ته وړم نه کوم ګوره یو روپۍ ډېره ده که لږه ده نه حرام کوم او نه ګوره کور ته وړم بچو ده نو عزت به ستاسو مي او زما به مي صحیح ده که نه زه چې کله د دغه نه راتلم اوس د سرو تاڼې نه په الله پاک یقین که زما سپایان ما پسې ډېر زیات خپه جړلې زمونږ عزت پیدا شو مې بچی دا عزت ورکولو والا هغه پاس ذات دی تاسو به خلک عزت کوي چې کله تاسو خپله ډیوټي وپېژن سلام به مونږ کوي عزت به مونږ کوي قدر به مونږ کوي نو انشاءالله مونږ به داسې کوو چې دا خلک ووایي چې آو کار کېږي نو تاسو وعده کوي ما سره که نه ټیم ور سره به کار کوو او دا ناسور به ختمو ښه په دې باندې ګوره زمونږ قسم په ذات دی که ګوره زمونږ چولې ګوره په دې باندې دغه کېږي دا ګوره ځان سره ولیکې دا زمونږ ډېر زیات کم کلتوب دی چې مونږ د چا جیب کې 1500 2000 په دې باندې زمونږ غریبي روکېږي والله که روکېږي یو چترالی و ما سره په دې سیټي تڼه کې نو ما غلاتې شوې هغه له ما هغه کسان ونیول برآمد مې کړ ما ورته ستاسونه تنخواه ده چترالی وی زما 8000 ما چې یار 8000 کې ته گزاره څنګه وي سر تنخواه کې برکت پکار دی څه شي برکت پکار دی چې تنخواه کې برکت نه ستا دی 8 کروڑ 8 لاکھ تي هغه بیا نه پوره کېږي چې برکت نه او چې برکت په دې 8000 کې الله پاک هغه پوره کوي نو که تاسو ما سره ملا وتړل او تاسو ما سره دغه شولې نو انشاءالله ستاسو به عزت دومره وي چې زما سپۍ ته به خلک دایي چې عزت ورکړي دلته انشاءالله او چې کرې داسې نه وه زه پاتې رالم بیا ووایي چې زمونږ د ایس ایچ او د دې قابل نه دی بیا به چې دکان وکان به اوس دغه کو شروع کړو بنګړي منګړي به خرڅو ٹھیک ده که نه او نور ستاسو عزت په هر سړی هر ځای کې کوي چې دا چا دا یو خبره کوم چې بیا درته بار بار کوم دا یو خبره چې عزتدار سړي له عزت ورکړي عزتدار سړي له عزت ورکړي او غلط سړي راواچوي دا مو سره زه ځي ما وایي عزتدار له به عزت ورکړو شریف سړي له به عزت ورکړو دلته د پړانګو ټول خلک غلط نه دي زما د دې نه مخکې ما دلته یو کال درسته ما ډیوټي کړې دا روډونه بلاک کړو دې به نه بدله نو ښه خلک هم ډېر شته دي نو هغه ښو خلکو له به عزت ورکړو ٹھیک ده او کوم چې غلط دي نو زما درته اجازت دی او زه به د نه مخکې یم تاسو به وروسته یې ښه زه الحمدلله ځوان یم بوډا نه یم ما له راځي هر قسمه چل راځي هر قسمه نور راځي او زما نوکري ستاسو نه پټه نه ده او دا به وګوره انشاءالله ښه دا به صفا کړو دا علاقه وعده ده زه ګنتی برخاست بشم